د سائل سے پدی شیرونو درته سلام وړاندې کوم چې څومره د خایس د نظر اور دی په دې خاوره کې، څومره خاموشي ده، څومره شور دی په دې خاوره کې. او دا بیله خبره ده چې هیچا هم غنچک نکو. فکر د سپرلی هسې سمسور دی په دې خاوره کې. او تور به قسم دی چې په سر په سترګو اخلمه، ورک زما د دواړو سترګو تور دی په دې خاوره کې. عمرم د تند مرم خو د ژوندون اوبه تسکې نشم، دا جام د پیړو پیړو نسکور دی په دې خاوره کې. چا په بلوسه اونه کړه او چا په سر اونه خوړ، چا په بلوسه اونه کړه او چا په سر اونه خوړ. خدایا څومره درد، څومره بېوسي ده، څومره زور دی په دې خاوره کې. هم پکې زړه غوس د سائل، هم لکه مسکې د ګل. خدایا څومره درد، څومره ټکور دی په دې خاوره کې. دا زما د غزل نه مخکې یو څو شعرونه چې نه په سپینو نه په سرو باندې مین یم، نه په سپینو نه په سرو باندې مین یم، په شډلو پښتنو باندې مین یم. او ښایستونه د دنیا ورته لوګی شه، ښایستونه د دنیا ورته لوګی شه، د وطن په شینخالو باندې مین یم. که ډېرې قتلولې خو ژوندې یې پېښوره، که ډېرې قتلولې خو ژوندې یې پېښوره، په خپلو پرهرونو کې مسکې یې پېښوره. او لوګي لوګي لوګو کې د بارودو هم د ژوند سندرې وایي، پښتون یې نه یریږي لیونې یې پېښوره. الله دا ځینې خلک ښه پېژني، الله دا ځینې خلک ښه پېژني، مینه پې ټول عمرونه پېژني. او چې آینه د زړه صفا کې کله بیا به په خپله عبیدو پېژني. دو شعرونه نور دي چې زه د محبت د ملنګۍ په زور خبر یمه، ځکه خو په مینه داسې مس یم قلندر یمه. زه عابد غریب سهی خو زړه سم غني خان لرم، نه یم د لالونو د خالونو ګداګر یمه. د خوب مې هم ده او د ژوند د ګزران هم جبه ده، د زړه مې هم ده او د زړه د ارمان هم جبه ده. په ما به څنګه د خپل ځان زیاته ګرانه نه وي، پښتو یوازې زمانه د جانان هم جبه ده. دا یو غزل دی چې نازونه به دې وړمه د زړه خان مې درته ووې، اوس کوږ د خیاله ګرځه چې جانان مې درته ووې. نازونه به دې وړمه د زړه خان مې درته ووې، اوس کوږ د خیاله ګرځه چې جانان مې درته ووې. په ما که تندرونه اوس پرې باسې نو پرې باسه، په خپله مې اوچت کړلې اسمان مې درته ووې. او په خپل کړي ستم مې پاتې راوستې جانانا، چې زړه دې راله خوږ کو نو درمان مې درته ووې. زه ستا د ګمانونو هېڅ علاج کولی نشم، لا نوره مینه څنګه وي خپل ځان مې درته ووې. او چې نوره مې په زړه د مینې غلا نشوه ساتلې، ټپه شومه جانانه یا قربان مې درته ووې. ته دومره پویه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و، عابده لیونی شي عابد جان مې درته ووې.